دړنا چې څوک د خدای نه امداد وغواړي او خدای گواه او وکیل کی نو بیا دریابونه هم داغه تابع وي او د مالک مال خپل حقدار ته دریابونه رسي. دړنا چې څوک خدای وکیل کی او الله نه امداد وغواړي نو مارغان هم بیاغه د ډاکخانه کار کوي. مارغان سلیمان علیہ السلام مارغان رو غوخته چې ما ته لګي بڼه کې پکار دی او توشک جوړوم. ټول مارغان راغ یو مارغه پکې رانغه هدهد نامه و چاته چې تاسو ملا چرګک وایي خدای خبر چې ملا چرګک ورته وړي وایي مولیانو و په سر سړی ولاړ یې ملا چرګک متعلق سلیمان علیه السلام وی چې هغه څه وخت کې راشي نو ما پې پوی کوي یا به حلالوم او یا به حل وی چې زه ولې نوم چې راغی څه وخت کې نو سلیمان علیه السلام د دې سر د ویښتو نه ونیوه او ورته وی چې ته چرته ورک وې هغه وی او سلیمانه ویښته مې د ډېر راخ کې مړ دې کړم زه خو دې د ویښتو نه ونیوم خو تم د هغه ورځې نه ویرېږه لکه چې زه نن تا ته پېښ یم داسې به تم یو ورځې چا ته پېښ یې. سلیمان علیه السلام زر مارغه پرېښو معافي ترې وغوښته او په ډېرې عاجزه یې ورته وویل چې ته چرته وې. هدهد مارغه ورته وویل چې د یو داسې خار خبر مې درته راغلی راوړی دی چې ته د هغه خار د خبر نه خبر نه یې. ما درته خبر د شهر سبا راوړی دی او د شهر سبا بادشاه چې دی بلقیس نامه یې د ښځه ده او د هغه ښځې لاندې دولس جنګي جرنیلان دي او د هر جرنیل لاندې یو لک جنګي فوج دی او بیا ای سلیمانه داسې بادشاه ده چې ولها عرش عظیم یو عظیم تختم لري چې هغه پې ناست دی. سلیمان علیه السلام حیران شو چې دې مارغه څنګه دا خبر راوړو. نو مارغه ته وایي چې ښه ده نو داسې وکړه چې هغه بلقیس بادشاه ته زما یو خط یوسه. دړنه چې چا خدای منلی نو د هغه د ډاکخانو کار چټی رسان مارغان کوي. بیا سلیمان علیہ السلام خط لکی چې انه من سلیمان انه من سلیمان په ترجمه پوهیږي یعنی از طرف څه وای ګنا انه من سلیمان بسم الله الرحمن الرحیم الله تعلو علی واتونی مسلمین انه من سلیمان او بلقیس بادشاہ د شهر سبا دا خط د سلیمان د طرف نه دی. بسم الله الرحمن الرحیم الله تعلو علی واتونی مسلمین
خبردار چې ما باندې د خپلو جرنیلانو او د فوج روب و نه چې چرتا روب را باندې و نه چې الله تعالی علیا په ما د خپل بادشاہ او د جرنیلانو روب و نه چې چرتا واتونی مسلمین راشا ماتا و مسلمان شا او با کس تاسو بادشان نا تاسو چه والا ووٹونا ورکڑی دی دوی بده سیو کی دا چیت پوزی میت پوزی بیا صدر بوشا کاغا خلای چه دا غطا بوی چه اللہ تعالو علی و اتونی مسلمین بدماشا راشا مسلمان شا او با وی ور بادشاہ دیتا ہو چاچ دزرنا ایاک نستعین باندے عمل کرے اغا داسی دا خط لکیو دا ہدہد مارغ پغارا کیا چاہی او ورتوی چا دا یوسا او بلقیس بادشاہ تیور کا مارغ پا منڈا لارو شہر سبا تا بلقیس بادشاہ پا تخت باندے پرتوا او پا روشندان کے ورننا واتو او دا سینے دا پاس ہے ورطا دا سلیمان علیہ السلام خط کے آچرا پاسے دا خط پڑاو کو فورنی کابینہ رو گختا دو لسوارا جنگی جرنیلانی رو گخت ویل دا خطر آگلے جرنیلان ورطا ہوئی چی جنگ کو بلقیس بادشاہ ہو خزاوا خو بادشاہ دماغ کار کولو چی انہو من سلیمان اللہ تعالو علی و اتونی مسلمین دائمان بنی بادشاہ تب ہوئے چی اللہ تعالو علی و اتونی مسلمین دائمان بنی موسیٰ علیہ السلام یہ واضح ہے یو او فرعون سو کو سلور سو کال عمرو دا خدائی دعوائے کرے وا بادشاہو زرگون فوج لرلو او موسیٰ علیہ السلام یہ واضح ہے تو اے پا یوزان زد سکولے شب پا یوزان تب یو زان ارد سکولے شیخو کتا یا کنستعین باندے سوک عملو یو آدھے خدای ورطا سوئی اذهب الى فرعون انہو توغا اذهب حکم ورطا کی اذهب الى فرعون انہو توغا ورش فرعون تا انہو توغا داغ غرور دا حد نوا اڑے دو موسیٰ علیہ السلام ورطا یا اللہ حکم بسر و چشم خوزما جبا کی لکنت تے خبر صفا نشم کولنو یو ترجمان را سر پکار دے نو اللہ ورطا وی ترجمان میں در سر اکڑو حارون وزیرا حارون وزیرا حارون علیہ السلام رور دے دازان سر ابوز دا بستا ترجمانی کئی دوالا رونہ ورل فرعون پا محل کے ناستے دربار کے پا تخت ناستے بادشان وزیران ناستی پیرے ولاری دی دوی دوالا ورل
الله ورته چلم خی چې او موسی کا کړت پړت یې وکړ نو دامسا چې در سره ده دامسا چې در سره ده کرا نیوې او کړت پړت یې کولو نو دامسا د دې فرعون مخې ته وغورځوه ته بیا تماشا کوه ایاک نستعین ایاک امدادی موسی د چا نه غوښتو ورته لو فرعون لعیلا او مردود ته خدای نه ویل زه خدای نه یم ستا خدای څه کوي ویل زما خدای مړه کول او ژوندي کول کوي ژوندي خو زم کولی شم موسی علیہ السلام خیال کئی چې دا پس جاهل واوړېدم ورته له مو فرعون ان الله یاتی بالشمس من المشرق فات بها من المغرب زما خدای د دې مخه نور راخېجی که ته خدای نو تی د دې مخه راوخېجوا اوس دا خو د فرعون په اختیار کې نه و ویل څه وان الله یاتی بالشمس من المشرق فات بها من المغرب دی مخین انور روخ جو نو اللہ وی فبهت الذی کفر فرعون کافر حیران پاتش چی جواب نو فوجتے حکم کو راوی نہیں سی خوچی ویل راوی نہیں سی نو اللہ چکی دا وقت گورا خدا ورطا والا آردے راوی نہیں سی الله وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي ثعبان مبين وأوحينا إلى موسى ما موسى عليه السلام توحي وكلا پس كنتونو كي أن ألق عصاك جدام سادي وغرد ود فرعون مخطا فإذا هي ثعبان مبين نگهانا دا غمسان یو لوی اجدها جوڑا شوا علماء لیکی چه دا غ اجدها خلا دمر لوی اوا چه لاندی شنده دا فرعون پا محل کے پرتوا او پاس شنده دا فرعون پاس پا محل باندی پرتوا دمر خلا ارتوا او فرعون ته خلاونی ودا سی فرعون چه اغا اجدها خلی تا وکتا نو دیاری که دستو ناو لگی دا پا تخت دا پاسد دستو نا جاری شو علماء لکی چه فرعون وی کور تا میرا سوی سلور سوا دست تا پا یو گینٹا کی اوکڑا ایا کا ویا نستعین دا خدای نه امداد غوښته نو دا خدای امداد دی ولی دا لرګی ورتا اټم بم کړو او فرعون پہ تباہ کړو چې فرعون ټیک شو وی لښکر وکی په دې موسی پسې چې غرق شي موسی علیہ السلام وی یا الله اوس څه وکم وی د رود نیل طرف ته منډه کا دې مخکې او فرعون او فوج یې ورپسې چه ورپسی ہو چه دریاب تا ورسی دی یا اللہ سو کم اللہ ورطای پا دی امسا دی دا دریاب ہوا چه پا امسا دریاب ہوا لو دو لس لارے ورطا پا دریاب کی جوڑے شو چه دو لس لارے جوڑے شو موسیٰ سر دا مرگرو پی ورگٹ شو لارک جوڑا دا و پک منس کے دا ابو دیوالو ندی خدای آغا خوا لارے والا مرگری میں ابو نہیں اوڑی نو پا ابو پا دیوال کے ورطا کرکائی جوڑے شوی ویل مرگرون تم گوری اور روانم وسائی ایاکا نستعین و چی موسیٰ پوری و تو فرعون چی در دریاب غاری تا ورسی دو قوم ور تیل چی ورزو ور پسی کنا تو خوب خوده دے پویو چی غرکیگم خو غیرتو نیو ورگڑی شو و چی دریاب دی منس تا ورسی دا اللہ دریاب تا حکمونی کو چی وینی سا وینی و و چی وینی و موسیٰ علیہ السلام در دریاب پا غاری ور تا ولار قرآن وی وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر، یاد کہ یغا وقت چے دریاب میں در تسیرے کو سمیہ اکڑا دریاب میں در تا سیرے کو. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ، دریاب میں در تسیرے کو تاثر فَأَنْجَيْنَاكُمْ، دریاب میں در تسیرے کو تاثر میں تک بچ کرے. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ، تاسمتی اوستی او فرعون سرد عالم پا دریاب کے غرقڑو، لیکن وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، حال دادے چی تاسو ور تکتا چی فرعون میں او سرد فوج استاسو پا مخ کے روئی. یا کنستائین چاہتا ہوئی جیتو چاہ چی درن خدای من لئی دریابونا ور تسیریش، چاچے درن خدای من لئی مارغان دے پوسٹ ماسٹرائے کار کئی، چاچے درن خدای من لئی آغا اور چی نمرود پشپگ میاشتے کے جوڑ کرے ہو، آغا لرگی چی ابراہیم علیہ السلام پہ کیا چولو پشپگ میاشتے کے آغا انگار تازہ شوے ہو، دا بسم رہو رو ماما تا سوچی چرتے ہو جھومپڑائی باندھے اور لگی اخپلی منڈی ملی دلی گی رستن بول بلرا منڈی کے لیے شہر بھر گیٹ تھا شہر بھر گیٹ شہر گھر بھر گیٹ والا جرار شاید جھومپڑائی سوزی دلی منڈی ملی دلی گی اخپل یہ گھنٹے اور لگے دلے دے شہر بھر گیٹ رہا ٹنگا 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 پگ میاشتے اور لگے دلے اور نمرود تازہ کڑو انگار ہی دو ابراہیم علیہ السلام چپ کے چولو پگ میاشتو انگار دے ابراہیم علیہ السلام زبور تو بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل تھی محو تماشائے لب بام ابھی، بے خطر کود پڑا آتش نمرود، ابراہیم عشق کو مروے دنگ عقل ہوئی چلے گا سوچو کہ اور تو سنگا ٹوپ کے نو عقل تھی محو تماشائے لب بام ابھی، عقل پا بام ناس تو تماشائے کو لو عشق بکے ور ٹوک نمرود سوک دے چی ماں اور کے واچی اچھی چاویلی دی چی ور ٹوک کا ور دنگا پچھے دو اور دے منز لے ور ٹوک کو اور سر اچھا چلو شو خا تا یا کنستائین باندے عملو کو اور تا دے ٹوپ کو فوراً اور تا حکم شو یا نارو کونی بردم و سلاما، اے اورا یا خو سالم شو چی پا ابراہیم بانے ان سوزے چل دیتا ہوئی ایا کنستائین تا سو پوشو نو عزیزانو ایا کنستائین تا سو پا منس کے وائے، لیکن نم پہ ایمان شتا نم پہ عمل شتا تر زبانی جمع خرچو درو یا کنستعین دے چی ہوئے پور وردانگا نستاترو اوٹ ملک نند یا کنستعین دا مبرہ ملک